The first topic the 192.168.1.0/28 the وشت والا خو اوس د 28 مال دی او راز د باینډری بس 192.168. څو دی اوټر 16 16 24 25 26 27 28 1 2 3 4 د دې سبنیټ ما څنګه جوړی شو 255.255.255. دا څو دی 192 224 240 دی ویلیو څو دی 127 څلور شپته 214 نو دا 240 راځي. اوس د نیټورک څو دی دوه کې تاکه څلور څو راځي دوه کې تاکه 4 بالکل 14 یا 16 او هوست څو دی هغه هم سیم یو شی دی 14. اوس په دې کې موږ به څه کو د سر د شروع ده درې نیټورک به جوړ کو د اخري دوه نیټورک به جوړ کو انو به خپل پریکټیس پر وکړي. صحیح 192.168.1.0// نور کو دا زموږ لپاره نیټورک اډرس او 192.168.1.1 فرست یوزبل آی پی اډرس 192.168.1.1 غاړي بدلې ودرو پر دې باندې چې موږ موډیفیکیشن ته سو دي هر اوکټیټ څو سره باندې 16 بیت باندې مطلب 16 آی پی ان پکې دي نو د دې آسان دا داس دي زموږ لپاره 0 to 15 څو جوړیږي 14 آی پی ان دي نو مزل ته ولیکم لاس یوزبل زما لپاره 14 راځي 192.168.1.15 یو نیټورک پرسو دویم شروع کیږي 192.168.1.16 له 14 شروع کیږي 192.168.1.17 فرست یوزبل آی پی اډرس او لوړواله چې نیټورک اډرس 192.168.1.30 لاست یوزبل آی پی اډرس دی 192.168.1.31 دا براډکاسټ آی پی اډرس دریم هم جوړ کو 192.168.1.32 192.168.1.33 فرست یوزبل آی پی اډرس 192.168.1. تر څو پولیس ده 46 وی لاست یوزبل آی پی اډرس 192.168.1.47 دی براډکاسټ آی پی اډرس دی. اوس موږ ډایرکټ څو ده پنځم نیټورک لکه موږ شروع کیږي 192.168.1.224 څخه شروع کیږي 192.168.1.225 224 زموږ لپاره نیټورک اډرس 225 زموږ فرست یوزبل آی پی اډرس دی اول استعمال کوونکی آی پی اډرس دی 192.168.238 پر موضوع بیا 192.168.1.239 سوري 239 اور دا زموږ لپاره بزنسم نیټورک شو. شپاړسم نیټورک لکه موږ شروع کیږي 192.168.1.240 څخه شروع دی دا نیټورک اډرس 192.168.1.241 فرست یوزبل آی پی اډرس دی or 192.168.1.254 the last usable IP address is 192.168.1.255 broadcast IP address. The good subnet mask the sparse network چې جوړ دي د ګور د subnet mask یو شی دی چې دی 255.255.255.240 دا یو شی خلی په یاد ساتي subnet mask د ګور د یو شی دی. هیڅ یو پریکټیکل ګور است چې دا څه رقم مثلا دا د نیټورک په پاس کې له بل څه کمیونیکیټ کوي څه کنيش کولی دا په پاس کې کمیونیکیټ نه کیږي لوګین بار غوړي ګیسټ لوګین نه موږ په دوه نه راوخو دوه سیستم براوخو او دوه نیټورک په پاس کې له بل څه کمیونیکیټ و به کو چې د کمیونیکیشن کوي کنه کی سيناریو به دا جوړ کو یو سویچ به او دوه نه پی سی ام سره کنیکټ کو دوه نه پی سی ام سره کنیکټ کو یو ته بای پی ور کولته 192.168.1.1/228 دی خو ته پی ور کوم 192.168.1.33/28 دا دوه سکله په پاس کې له بل څه کمیونیکیټ نشي کولای د دې دوه نیټورک جلا دي که څه هم سبنیټ ماسک دوه سیم دي subnet mask 255
255.240 دی لیکن نیټورک یې جلا دی کورونه سره جلا شوي راسي وی ګورئ کنفرم کیس پیکٹ ایسا 2 پی سی آر نہ واقع که سویچ لګای صحیح دی که سویچ نه مسله نه ده که صاحب را واخه که سویچ را واخه دوه پی سی آر را واخه او کیبلز را واخه IP network IP څو 192.168.1.1 subnet ما 255.255.240 مینوال جوړ کیس دابل هم 192.168.1.33 subnet ما 255.255.255.240 وسه ولارسي دواړه پین کیس ویګورس خپل IP د کتل لپاره ولې کیس IP config چې لیکس IP config کوم ټرمینل ته وړم دوست سوري IP config 192.168.1.33 double computer IP چې شو 192.168.1.168.1.1 کته هم کمیونیکیټ نس کوله کته وای دی امرینګ شو د امرینګ واپتی کته هم د وړ کمیونیکیټ نس کوله ها کې په سیم نیټورک کې شیرزم بیا کمیونیکیټ کیږي لدې خو هم ټرای کا IP config IP روان پینګ کیس 192.168.1.33 پینګ د نیټورک کنیکټیویټي لپاره موږ استعمالو دلته د چیز کې ریکوست ټایم اوټ راکړي او که زه دغه IP په سیم نیټورک کې شیرزم یا د PC1 یا د PC2 ده بیا کې څه کار وکړي نو لازم دلته IP چینجوم 35 become so 35 رالی که رالی واسه پینکا 33 واسه دای کمیونیکیټ کوي نیټورک سیمز دا زموږ لپاره د کلاسي سبنیټ ماس بالکل نیټورک د غدي مین ټربل شوټینګ ده سید سلاید 29 ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې وایو السلام علیکم